ما غند مرور در خرس چې بچم مانی بلا سچت امين بوای یالا تدی ما یانو د جنتی جنتی کیو امين امين یالا تولم خطستم مړه پښینونه کې ور پری دیو امين یم زندگی ول ور کی امين امين سو امين سلام علیکم ته نظر ویلوګ یا مرګر راغلی و د تختبای شین کیتا دیر علاکا سی خبره ده بالکل دیر شنواله ده خپکی کم ده شنواله وګوره شنواله له ګسین ده اده کړه ده ها په حسن خول ډیر حد کړه یاره حسن حد کړه ده استاد په حسن مور ډیر حد ده ښه په ما خو تمام دي احساس کړه ډیر په نخرو به احساس کړه اسره باندې غوډینه کین دي مورې او کنا ها نو ورو ده څه ده ازان تازان شور منه آرڈر کړی کم دے ام کم دے وی وی خوارمشی تو خود سی دس کی تے گچرتا امیر ہوا نا او مونگا او دا زمونگا غریب والا دا امیر والا او دا غریب والا کھانا پینا ساتھ ہے مرنا جینا ساتھ ہے کھانا پینا اپشن لا کما ته بل سب پاتا نه و نرا سره دا غو نه شي غره نه مړه بل بس دې خوان پسی جاي تا نورم تا سره اپشن سونګ بل کړه شیر بل وای پوښتنی بل وای تا سره ویو چې په بختي رحمان سره دې ویډیو ساده والا بختي رحمان کې څه چللې بختي رحمان نه ولی هغه څه زاده غدې شو بختي رحمان نه بختي رحمان استا په خبر انداز کې پراخو ما ویله غانه ویلی وا وہی پیار پیار کرنے والے پیار کرنے والے کبھی ڈر تے نہیں اور تم دی اس دے ڈر بچی تیرے خیال تم سی بیا تم سی بیا میں مچ بخت رحمان لے ونے شے نو تاس ہوئے نہ دے لے ونے شے بخت رحمان وے زنے منی ونے شے ہاں دی برج سے ہسٹری دا اور تو ہوا ہے دا دی برج سے ہسٹری یار دل تے جرا غرے ما کنے دی سے تے جما دی مزل دی لا کراغلی یو زیدہ
ترسر على وما غي تاغ غاغ سيرتا كم سيردا چمون غاغ تم دا بل ادي قبل غير مي راغ يرا دي فني كلو تا خبر ببل و زرت دي بريج راغل لي نه تا ز خبر تا خبر ببل و زرت ما دي بريج بريج كم دي هيستري سرا هيستري مطلب دا پتا را ما كسين يا پوين شنو تاريخ اسره تاريخ ما دي سفر دا چې کوم دې د انډوان د وخت برج ته او د لوسه پورې قائم دي د باندې ټرین زی راځي تا ته پته نه و د باندې ټرین زی راځي او د ټوټا پوټا وای دا وګوره ما چې را ما چې د پوهه تاسو پته شو او نو موږ په ناشې دې ټیم کې سب دې پرې را باندې دې خیر و کی اوري پرې را باندې نو زیار تا خپل غم ما کوه زما غم کو زم د قیو پر یو کې کوم درس بس کپری وته ما بس پر یو لره کا باندې جاي پر یو زما کو ګرو به زما لا شي الله دې نه کی زړه سړی مو نور بس یاره بس نور بس وای آمين آمين يا لان تولم فتستر مرا پسینه کې اور پریډیو آمين زما ژوندۍ ول اور کی آمين آمين سو آمين بابا تاسو چې غوښه وخیا ولي اچھا غسلام ولي زه هرام چې پلار ته لا ویوې ا یاري مرز یبا ګول او د بختر اخوان درې خو با پاتې کړم د ویشل باتین یلا شکه په پلار مم دغه کې ولې پلار ته خو بابا دغه لکه لا بیم چې ویلې واه ورتستانه قربان ستانه زار لو یو میسیو بابا لو یو ټو السلام علیکم علا کان شنګ چلل ته درې تاسو ماډی هم جره یار دا کسان درې لری درا غلی لري کنده هر درا غلی کنه او ولکن نوی دلی نه امدا او کوم سپورټ ولاک یا کان چې دې لګ دی ګریس ولا اور کې بس گریس سره خو خوږی ها تاسو غړي وړي خوږی کله و چې روان یو بیا صحیح بیا صحیح بیا صحیح لوگوں کو آتے ہیں دو نظر ہم مگر دیکھا دو نہیں او جدا یا خفا خدا ہے دعا ایسا ہو السلام علیکم ملګرو څنګه ښه بس موږ کور ته راورسېدل ډېر لیټ شو بس پکا پلار باندې کم دې څه کار نه مارو نو نو ویلوګ اینډینګ عمر کو بس کور ته رالو یار بس کور ته رالو بس اذان هم کم دې ودې شوې ده پوه شو نو ثانک یو سو مچ او چې چام د اخره پوری ویډیو کتلې لو یو لایک کې شیر کې او فالو کې الله حافظ